سلامونه سلامونه درنو هیوادوالو ساز مخام خیری خراغلی لمر مخام خبرونه تاو ایله من په دې مچیز موک ټول هیوادوال افغانستان بهر له افغانستان هر ځای کې چې دی صحت مند اوسیږي نننی مخاونې خبرونه ځانګړي د صحت برخه ته او د مهمه موضوع باندې من خبرې کوو د پزې او غوږونو مشکلاتو باندې همدارنګه کانول هغه کانول نه چې موږ تاسو استفاده کوو هغه پچکاریان هغه ستنې چې موږ په لاس کې کاریږي یا هم په بازو کې نو هغه باندې اتمن خبرې کوو ډاکټر صاحبان تاسو لپاره اتمن سویل لري او دا چې دا څومره خطرناک دی که بېځایه استفاده شي دا به ټول په خپرون کې لرو ځینې خلک شته دي چې بدون دې چې څه مشکل لري هغه شوقي دی یو ځای کې بندی یا د یو چا لپاره چې دوی ته هغه وکړي که نه زړه سوی وکړي یعنی دا سړی و بېچاره مریض دی دې شان باندې حتمن ډاکټر صاحب روښنایي اچي تاسو حتمن په خپرون کې پات شي شیر احمد او شیرې هم شته دي او غواړي چې په ګډه سره یو نوي خواړه تاسو آماده کړي استاد او شاګردان دي خراب ما هم خیر مننه فهمیدنه سلام تاسو ته ولیدونکو ته وړاندې کوم نن لپاره بیا هم یو هندي خواړه تیاروم چې پوری ورته وای چنه پوری ورته وای چې دا تیارو او ډیر ساده هم تیاریږي دا وړې لګزر سخت دي کله چې دا تاسو په خوي په غړې کې دا به تاسو ته لګزر صحیح معلومات درکم تاسو ته صحیح تیار کړئ دغه صحیح خبره ده نو نن ما خام پات شي او د شیر احمد خواړه چې مده کې هغه هم کول شي لکس تاسو هم زکه یو کې د شکر پامیر جان د نن مخ کې شیر احمد د هندي خواړه دوستانو ته وی ولیدل کو ته زه غواړم چې چې شم ک فکر دی باز ډاکټران دي سړی لاړ شي پوښي د قانون چې ډاکټر صاحب قانون لا ته شل پنځل لس زې دي سورې سورې هغه ته قانون نتیریږي چورته کنه چې ته په قاری دیم نشي ولی مریضي مجبوري کنه چاخر دژن نیو ال سو هغه ډاکټر بنا بلد یا به تیر وین زګنه خو ځان تار چه یا وستا لاس هغه رګونه به مشکل لري کنه بیا تا ته چه وای کنه وای دا سه کم سړی به چار لاس پینځه جوړ ته سوري کړه آ قانون له تیرې دو دی ویل او ډاکټر صاحب دا چه کې اول ډاکټر موږ ته هم دا یو کړب سره تیر شي بیا ته پینځه لزر موږ دا سه سوري سوري کلاس او دا تیریږي نو دا ډاکټر ته ویل بل لار خو نو یو ته پوی ګیا موږ په کتابونو کې لوستي زل انسانان به رګونه ته به رګي نو هغه بیا آسان لار ده کنه رګونه نه لري او هر انسان د من رګ لري چې رګونه لري نو بیا دا وینه چې کی زیوراجي اوکې دیش پیدا نشي کنه هغه ډیر ډنګو سیږي یا کوم مریض لري چې رګونه پټو سیږي اصلي خبره بل ده کنه یو ټو کول وي کوم ماشو په مور ته ویلول وای مور وای وای زه وکړه غټیګ ما وای سمره غټیګي وای چې دومره غټ شم کنه چې هر شی واخل استاد به اجازه چکر ته لاړ استاد به اجازه ملګر سره مکین استاد به اجازه کنه خو هغه مور ته سپیر ور کړی خدای دې مړ کچپ شوی ولی وای دومره غټ شوی خو دې لا د ادم نه ده نو زه دا به ما کنه هر څو کوئی پیدا د خپل خپل کار لره کنه شیر احمد به مواد معرفي کی بیا پس کسی کو شیر احمد پر د خپل کار ته نو اوسه دقیق دا مواد معرفي کو د خیر اوسه دغه به وای چې د څه ډول تیاری کی ځینې کسان د په څو ډول تاس کول شي تیار وي ځینې کسان د کچالو د دې چې دی شی ځینې تراشه کوي ځینې تیر چپس جوړي په څو ډول کول شي زه به د مواد معرفي فکما دا اندی لوغان کچالو تقریبا دو دانه تر شک شوی دی دا د وړو وړو تقریبا ضرورت کدار نخود نخود هم 500 ګرامه گشنی زپاره نه هم غټه اخلو مسته ضرورت کدار دو دانه یاګی او دوګنه مسالې نه هم غټه اخیستل کیږي دغه وړو سره تاسو همیشه وخت تقریبا د 200 یا 250 ګرامه وړ دی تقریبا او په اندازه د ګلاس یو نیم ګلاس وړ دی د سره دوه دانه اګه زیاتیږي او د څنګه کې لګره مالګه زیاتیږي نو دا به خطا سو په دغه اګه سره خی لمدوي کله لګره او به ضرورت چې څو څاس کې کول شي ور سره زیات کی ترڅو د خاماده شي ک په اګه اماده شو خو لا خده روس دغه نه به دا پرې دی 15 دقیقې چې د اماده شي نو به د نور مواد چې دی لکه خپل دا کچالو چې ماته راش کړی دی دا کم غوړی کړي ته بلک زره ته فرکو ترسو د آماده شرو صدقه نه دغه خپل نه خود تیارې شولې دی آماده دي که تاسو شولې نو مخ کې وي شو یا آماده کی نو دا به سر زیاتیږي بیا به گشنیز سر زیاتو او لک زره وګه او مرچک هم سر زیاتیږي د لک زره ترخه آماده کیږي خو زه غواړم چې لک مرچک پکې واچو مګو مرچک نه دی راغلی مرچک زیات دا بیا یو لاس دقیق د مرکو دا آماده کیږي نو دا چې آماده شو بیا نو تر څو چې موږ دا کار کوو اوړه هم آماده شي ځکه چې نومړی موږ اوړه آماده کوو دا خپل اوړه چې دی دا به موږ اخلو او ورو به ډیر به واړه واړه جوړو د خپل د کاسې په اندازه باندې په دې اندازه باندې جوړیږي او ډیر غړوي کې دا سر کیږي بیا څنګه کې دغه مواد د سر زیاتی کې او د سر ډیر یو خوندور خواړه راځي او ډیر یو خاص نه ده چې دا په هندستان بنگلاديش پاکستان او زین دغه ایوادو کې تیاریږي ډیر مشهور خواړه دی هلته دا
دغه مواد دغه خوړیږي دا شو کسان ته شي رحمده کولای شي چې بده عملو کې او ماړ شي دا نه صرف شیرته جوړو ما چاته شیرته اواز دیتا مونږه مونږ نو سر تاسو دا نه رسیږي لاله دا ډیر کم دی کنه زسه یو ولی دی خوړ دی شیره چوخري مونږ ته ورسې خو مرچک پکې نشته او به خو او چې ترخنی دغه نه خوخي نه خوخي کنه زکه خواغه ولی من کار د خوغو سره ده بالکل او کوار نه کې چلوا په خوغو دینه خوغي نه دا واره کوي حلوا خو ساده خزه وکنه خا د الوا په خولو چل زده نو خا بیا چې د الوا څنګه په خيږي صحیح بیا کنه کوم سای خزر چټي پچټي جنگ کړي ته ځان ته خزه و او شرمېګا پروند په پوجي پهلوا کې مالګ نه وچول کنه هغه نه د الوا څنګه په خيږي هغه کینه خدای دې مړه کړلی ونی ولی وی په الوا کې څوک مالګه چی هغه بورا چی ډر کته شوی د پوشي وای زده مګ نو شه رحمت تا نه مونږ ډیر شال زده کړل کنه ولی چې دا ته مونږ لاړی د سې ورځ براشي ان شاء الله کې دی شي بیا به دغه ځکه مونږ لاړی نه نه کاوله شرمېدل نه په دې باندې باندې وو چل زده کړل هغه زمونږ یو وای چې نه په هدل یو مشکل دی خو پښتنه کول مشکل نه دی کنه او هغه سوره زمخ کې مونږ سره یو مېلم په خبرونه کې هغه نه غوښته چاته شي زده کی شیر احمد ماما غسه ده دې ته پامې مونږ هم کال مر سره تیر کې یقینو کوم دا دوه شیان مزه کی خو چل چل کې زده کوته نه نیوز مزه کوله خو دې زده کې مزه کی خو مونږ نه ولی مونږ ته پرفتار کې خیم دا یو شی خی نه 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 زه روز درته وایم دا وړي سره کوم ماده کی دا وړي زده کا مالګه مالګه زړه کار صحیح ده افرین ما نمړې مو ویل چې هغه دوه دانه زیاتې جوړ سره دا دا بل ورځ در باندې لام دا وایم صحیح صحیح او لیک زره دې سره وګه هم چول دا وګه دې استفاده کوي ولی دا وګه کله چې دا بیا په وړي سره کیږي ډیر یو خوان خوان دې برابرې او کله چې دا آماده شو دا به غلوی نه څومره چې آماده شي کدی ته وګو ته ضرورت وو وبخره زیات کی ک ضرورت نه ونو چې ته نور دا ضرورت نه لري او ځینې کسان هم دې سره لګ لګ کچالو هم کول شي ګټ سید تاسو دا کارونه مخلص کین نو لخر سره موږ به ملمنو خو ته لړ شو دوستانو لنډه د ماخلو بیرته راګرځو ملمن ور سره خبرون کی وسیږي او تاسو هم خبرونه وګورئ ام خرغلې دروندوسانو هله مند مچې مخامو په خیر تیریږي ورځ مو هم په خیر تیرې کړې وي نه موضوع څنګه چې ماته سوېلو چې ډېر مهم موضوع ده او غواړم چې تر پای پورې له خبرونو سره وسیږي په غوګو سونی مشکلات باندې موږ خبرې کړې وي تیر خبرونه کې خنون هم غواړو چې ځین نور مشکلات چې دي هغه باندې هم له ډاکټر صاحب سره خبرې وکړو او تاسو ته معقول ځوابونه درکې هم درنګ تاسو ځین پوښتنه چې فیسبوک کې موږ سره شریک شو هغه هم له ډاکټر صاحب سره ادمان شریک کوم دا اوس سره خبرونه کې حمید الله منیب د غوګو سونی د امراض متخصص په خبرونه کې ډیر خرغلې ساز مخم خېر مهرباني زه هم لای تاسو ته او به تاسو د برنامې د لار نه محترم لیدونکو ته همکارانو ته سلامونه نیک هیلې وړاندې کوم الله پاک دې وکړي د صحت په لباس کې اوسې ډیر مننه ډیر مننه زه فکر کوم چې تاسو دغه تر ټولو معروف هغه جمله یا هم هغه جمله چې همیشه تاسو په جبه یم دغه بینو ولا دا د سې د سې جامې ډیر هغه کلمم ده کنه دغه شفا چې ده کنه شفا ځینې خلک شفا وي ځینې خلک شفا وي کوم یو سیدې دلته دعا غدي شفاعت سوچ په زور سره د دوزخ کنده ته وای خا خا که چاته ویل چې شفاعت علیکا په تا دي سي خا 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 او لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چایلی وکنه اوس اسلامي بحث راوړو او کوه شفا ته مننه شفا صحت ته وای او شفا د دوزخ کنده ته وای ډیر ډیر شفا چې دته کې بیرته جواب ورک کپو نو ما پوي کا او کپو قصدن ویلی لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو چا ویلی نو هغه علی کا پتا دی وای دا به ډیر خې چې ډاکټر سبان په اسلامي موضوعات باندې هم پوښي دا ډیر ښه ده شیرې ځینې وخت چې رحمت هم دا شفا وای او نه به زور ته وای مت شفا نه قصدن دا خبره است بل یعنی سړی ګناګاری کې پیدا ډاکټر سی او بیا دا خبره وکړه بل ډاکټر سی برازو موضوع خواته ډیره دوستان پښتنې هم کړیو موږ سره پښتنې شته دي او تاسو سره شریکو
موږ په سونی او غوږ په مشکلات باندې خبرې کړې وو او د پوزې مشکلات پاتې وو کېدای شي هغه باندې هم خبرې وکړو. غواړو دغه د پوزې دغه دغه ساختمان چې دی یا د تنفس سیستم چې دی او تاسو پوهیږئ چې د کابل هوا نو بالکل بیخي وضعیت خراب. غواړم چې دغه دغه سیستم باندې لږ څه خبرې وکړو. پروردګار عالم دغه سیستم په داسې یو شکل سره جوړ کړی نه څه سړی د دې د وظایفو او د جوړښت له لحاظه چې کله پوسه ورته حیران پاتې سي چې دغه وړوکی ساختمان او څومره مهمې وظایف اجرا کوي. یوه مهمه وظیفه د دې د تنفسي سیستم ده، هوا له دې ځای اخلي. اما د هوا اخیستلو کې دلته څه تغیرات باید دا راولي. د هوا اخیستلو کې د دې په لومړۍ ساحه کې ویښته دي، دغه ویښته د فلټر وظیفه اجرا کوي. له همدغه ځای نه کوم مواد چې د هوا په منځ کې جریان کې به حساب هوا سره اتموسفیر کې ګډ وردی کله چې تنفسي کې همدلته دا معنی کوي دا فلټر کوي صافه هوا داخل ته ځي او دغه نور مواد چې کله خاک او خاشاک نور شاندې دا دلته نیول کیږي او داخل تنفسي سیستم نه ځي. په تعقیب د پوزې داسې ساختمانونه دي چې موږ ورته په عربي کلماتو کې چې فارسي کلمات کې داسې ونه لرو ورته قرائن وایي. دا قرائنات یو خاص ساحلي درې دانې دي، د دې په جریان باندې هوا تیریږي. دغه هوا چې کله دلته تیریږي دا د ایسي وظیفه اجرا کوي. په څه معنا سره؟ یخ هوا که موږ اخلو دلته یې ګرموي او کله چې ګرمه هوا اخلو دلته یخیږي، یعنې دواړه هم یخ هم ګرمه کوي تر څو تنفسي سیستم ته انتقال شي. یعنی دغه هوا باید چې موږ اخلو باید د هوا د وجود د درجه د حرارت سره برابر شي، باید سږو ته انتقال شي. لکه ډاکټر صاحب دغه په ژمي کې موږ تاسو کلاسونه کوو ګرمه هوا پف کوو یخ هوا راځي، دغه لامل دی. نو دلته یعنی دغه پوزې سیستم دغه وظیفه اجرا کوي. په تعقیب د هغې سږو ته ځي. بله وظیفه د پوزې څه ده؟ د په حساب د بوی احساس ده. موږ دغلته ناسو بیرون یو شی ده شیر احمد اسامه ده بس د دغه د غذایی موادو ده. مثلا شیر احمد یو شی پخوي او د هغه بوی موږ دفتن موږ ته دماغ ته خبر ورکوي چې پلانکی شی پاخه سوله یا پلانکی شی دلته په حساب ځمکه ولوېده د هغه بوی موږ ته راورسېده. د دې بوی وظیفه لري. بله وظیفه یې دا ده عکسات. کله چې مخارج شی د موږ پوزې ته راسي وجود یا پزه په دفاعي سیستم چې دفتن عکس العمل کې هغه شی له پوزې څخه بیرون ته خارجوي. دا یې بله عمومي او اساسي وظیفه د پوزې ده. بل وظیفه چې د پوزې څه ده؟ په حساب تطابق د هغه ده. له بیروني هغه حال سره دلته اکومنډیشن جوړوي، هماغه هوا چې اخلي دلته تطبیقوي او هماغه سره وجود ته انتقالي. ښه ډاکټر صاحب، موږ یو دوه ورځې مخکې تللي وو دا د لمبا هاوس ته. بالکل دلته ما یو څوک ولیدل چې دغه د پزې ویښتو باندې تاسو خبرې وکړې چې ډېر مهمه دي که نه؟ په دې بده هوا کې دوی یو ماشین ده که نه چې د پزې ویښته نیسي. دوی دا ویښته نیول حضور ته حیران شوم چې ما داسې اورېدلي وو په مکتب کې موږ داسې ویلي وو چې دا ویښته ډېر مهمه دي د تنفس لپاره او دوی نیول. زه ورته حیران شوم چې دې ته نو سړی څه ووایي که نه؟ څه رقم یې نیول یا راایستلی؟ نه، لکه ماشین دی نیول کېږي او دا نیسي لکه ګیره چې موږ او تاسو نیسو داسې ماشین نه دي. دا خو یو سره له دې چې یو باید دا کار ونکړو ځکه د خپله وظیفه خرابیږي. هوا به له ګرد و خاورو سره مستقیما انتقال به یي سږو ته. یو خو وظیفه ده. دوهم دا ده چې دا ویښته دا ساحه لږ میکروبي یا منتنه ساحه ده. که چیرته موږ دغه ویښته راباسو او دغه رویستل کیږي حتما نو د دې دغه حجرې زمینه دې مسایده وي چې دغلته دانې جوړې سي. موږ ورته فرنکلونه وایو چې دغه دانه او شدید دردناکه سي. نو ضرورت نه ده چې موږ د پزې دغه ویښته چې دفاعي عضو ده یا دفاعي وظیفه اجرا کوي او موږ دا ایسته کړو. ځینې ماشومان د ماشومتوب کې دوی مثلا غورځېږي، د کورنۍ کېدای شي د هغوی نه صحیح مواظبت نه کوي یا ساتنه نه کوي یا هم کیدای شي چې دوی شوخی ډیر ماشومان کوم ځای کورځيږي دوی پزې مشکل پیدا کوي. ولې دغه کورنۍ د دې پزې ته متوجه کیږي نه؟ دا څه مشکلات منځ راوړي؟ یعنی هدف دا ده چې دغه ماشوم چې لویږي پزه به ماتیږي. بله، د دغه پزې ماتېدل دغه خپله وظیفه پرېښودل دي چې په دې باندې که مفصل ډول سره وغږېږو ټولو اړخونو باندې د دې سوال په ټولو اړخو به وغږېږو. صحیح خبره. یعنی د پزې بندښت عوامل دي. دا په وړکیتوب کې هم کېدای شي، په غټوالي کې هم کېدای شي. په غټوالي کې هم یو حادثه ترافیکي ده یو څوک کوي یا یو څوک بوکسر دی. یو دغه اوس زه راتلم وم تاسو برنامې ته، یو دوه نفرو جنګ کړی و او مقابل طرف یې په بوکس باندې وهلی او پزې مکمل انحراب درلودلی و.
نو هغه مریض په عاجل توګه سره په هغه سره درملمن ورکړه عملیات مو ته اجرا کړو تاسو برنامې ته موږ راغلو او نو دا خبره که چیرته په عادي حالت سره پات سي پزه انحراف پیدا کړی تنفسي سیستم بند شو سبب د سردردی دوامدار ګرځیده سره خونی بینی کیگی په مرور د وخت سره نفس تنگی د کسان ته پیدا کی د ستوني امراض ورته پیدا کی ماشومان هم په همدغه شکل سره که چیرته لویدلې وي او مور یا پلار د سه په حساب غفلت کړی وي هغه ډاکټر ته نه وی بولی نو کیدای سي د دغه مشکلات سره مخامخ سي دقیقا هم داسې ده ډاکټر صاحب ځینې پوزې د اضافي غوښې هم لري د دې عملیات څومره ضروري دی باید وشي په وخت کپاتشي یا سوګي د اضافي غوښو کلمه خو به داسې عامو خلکو لپاره د فهم همدا خبره ده اما د طبابت له لحاظه موږ دا خبره چاته نسو کولی او دلته بعضې مشکلات رامنځته کیږي د پزې بعضې همدغه د لویدلو مرحله ده یا به په حساب ولادي شکل سره وي یا همدغه ماشوم د چارغاوکۍ په حساب کې یا نورو حالتونو کې لویدلی ده یا حادثهی ترافیکي کړی ده یا جنګ یې کړی ده د دې په مقابل کې د پزې انحراف موجود ده دغه انحراف چې د تنفسي سیستم د بندښت باعث ګرځېدلی وي تنفسي سیستم یې بند وي او د دې تنفسي سیستم سبب داسې وي چې د خولې د لارې نفس واخلي په داسې حال کې چې د تنفس لاره پوزه ده او یا دوامدار ډول سره یو مریض خونی بینی کیږي د تداوی درملنې سره سره نو دغسې حالتونو کې ضرورت دا ده چې دغه مریض باید خپله پوزه عملیات کړي تر څو د دغه تنفسي سیستم هم نارمل ته ورسیږي مشکل حل سي او د دغه دوامداره خونی بینی څخه هم دی په امن کې سي او ډېره ښه موضوع مو یاده کړله او پزه یعنې یو د هغه عضل یا هغه د وجود د هغه برخو څخه ده چې ورته پاملرنه ډېر ضروري او که کورنیو کې ماشومان کله چې نوی دوی قدم ږدي حرکت کوي دې ته باید متوجه اوسېږي ول چې خدای نخواسته خدای نخواسته که دوی دغه مشکل سره مخ کېږي دا مشکل به د ټول ژوند مشکل ورته اوسېږي او په دې وروستیو کې ځینې عملیاتونه دي چې د پزې لپاره کېږي نه پوهېږم چې دا هم ځینې مشکلات منځ ته راوړي نه راوړي حتما له ډاکټر صاحب سره دې باندې هم پوښتنې کول چې ډېر خلک دې ته شوقي دي چې دا پزې حتما ډېره ښه خبر ده حتما پرې باندې خبرې کوو لنډه غونده دمه اخلو بېرته ژر راګرځو له موږ سره اوسېږي او خپرونه همداسې مخته روانه ده خراغ لیدرون دوستانو به هم او پستونی غواگون هم داستی پا پز بنده دکتر سب سر زموک پختنی روان دی او هم داقت زیبایی با نیو خبری که کلا بنده پزی بیا از رازو دی غواگونو تا یا هم سنو پختنو تا نو چون دی مخ دی خواهست بله هغه کې سره لغه سترګې شونډې مخ نور اطراف پوزه هم ډېر رول لري بله نو همدا خبره ده چې د ځینو کسانو پزې ډېرې یا جګوي یا پزې دغه څوکی چې د ډېره راوتلې وي یا چې موږ ورته منقارمانن ورته ویو یا کوګوالی لري یا ډېره پراخه وي نو چون هغه کسان ډېر ځان ته توجه کوي نو دوی غواړي چې د خپله پوزه باید د خپل قیافې سره په دې کې لاس وهنه وکړي سره لغه چې دا خلقت د الله ده او په طبیعي ډول سره خدای پاک همداسې پیدا کړی ده نو کولی شي دغه کسان ډاکټر ته ورسي یا جرۍ پلاستیک ته یا د ګوشګلو ډاکټر ته یا د غوږ پوزې ستوني ډاکټر ته او هغوی دغه څه تغیرات دي امکان په صورت کې وي هغه راولي چې مشکلات نه پیخي نه بیرونی تغیرات راځي تر څو پزه خاصه شي صحیح ده په ماشومان کې د غوږونو د درد د عوامل سړي کې د شې باندې خبرې کول چې ما مخکې په خبرونه کې هم ویلي خو یادونه ډېر ضروری ده چې ځینې خلک دي د ماشومان غوږ کې شودې اچي د مور شودې یا هم د غوږ غوړي اچي دا نور مواد شته چې په ماشومان کې د غوږ د درد علت او عوامل سو یو ورځ شاتي دوهم علت چې ده هغه میندې چې ماشوم ته د استراحت حالت کې شیدې ورکوي د غوږ ارتباطي سیستم چې موږ تېره برنامه کې وغږېدو یو بیروني ده یو داخلي د پوزې نه راغلی دغه ارتباطي سیستم چې د پوزې نه راغلی غوږ ته دا په ماشومانو کې افقي پروت ده
و وسعت یا پرخواله مغړت کله چې مایند ماشوم ته د سرحت حالت کې شو دی ورکوي د شروع دو د بلع یا د تیرول په حالت کې یا د پوزې بندک حالت کې په ډیر اسانه طریقه سره کولای شي شو دی له دې طریقې نه وخت نه نوزي کله چې منزور وخت شو دی نه نوزي الته هغه په التهاب زمينه مسایدوي میکروبونه رشد کوي شو دی خپل ګلوکوز او قندي مواد او حالت چې داخل سن او د وخت په پرده باندې فشار راوړي د وخت د پرده د سترو کېدو په اسم ګرځي چې دغه واقعیت تقریبا موږ په هفته کې ډیر داسې واقعیت لرو چې همدغه مریضان موږ ته راځي او هغه مایندې چې په غوږ کې ماشومان ته قطرې اچوي یا شودي اچوي دا هم خپله دغه قطره اچول یا شودي اچول دا غذایي مواد دي کله چې په غوږ کې ولوېدل د نورو میکروبونو د رشد لپاره یو ښه زمینه مسایده سو بله بله په داسې مثال یو ورکو لکه ځمکې ته چې اوبه ورکې خپل ځمکه کې شیان را زرغونه کیږي همدغه رقم که چیرته په غوږ کې موږ قطرې اچوو قطری هم لخپل حد څخه زیاتې او یا شودی اچو یا غوړه اچو نو دغه خپل زمينه سازي د دې کې چې خر انتانات پدې کې رشد وکي او ماشوم په درد په غوګونو باندې گرفتار وي ځین مریضان ورسره لدې چې عملیات هم کوي د ستونی خو بیا هم دوی دغه ناحیه څخه یا د ستونی د درد څخه بیا هم دوی شکایت کوي د دې لمسه چې دغه کسان یا د عادتي اساسیت لري الرجی لري د غذایی موادو سره یا بیرونی محیط سره الرژی لري بله دوهم دا چې د دوی تنفسي سیستم چې موږ مخکې ویل دا مشکل لري ها کله چې تنفسي سیستم مشکل ولري او دوی خپل هوا یا تنفس د خولې د لارې اخلي چون د خولې لارې تنفسي لارې نه ده هوا فلټر کیږي نه ملایمه کیږي نه د وجود درجه د حرارت سره نه برابرېږي نو چون دوی مستقیما د وچه هوا اخلي دوی ستنه وچی یا هغه کسان چې زیات ریزش پیدا کوي دا غزيات رزشات او سينوزيتونه چې التهاب د مخ د اجوابونه یا جوپونه په اطراف په دې ساحه کې دي په دې ساحه کې دي په داخله د مخ په اډو کې او سر کې خاص خالګاوي دي چې هلته هوا قرار لري د سر وزن کموي دا غژونه د دوامدار رزشات له کبله میکروبیس او دغه میکروبونه پوز نه ستوني ته کتکی او د ستوني د وچوالي په اساس ګرځي میکروبي کې نو دا کسان د په خاطر دوامدار په دغه التهاب باندې اخته کیږي او دوامدار د ستوني درد شکایت کوي دا کسان باید ډاکټر ته ورسی او داسي اساسي علت چې آیا الرجی ده او که د پوزې بندک علت ده هغه باید رفسی ان شاء الله خپل به کیږي ډیر یو بل پوښتنه ده چې دغه کله چې غوګونه درد کوي وخت کله ده مثلا کوم وخت کې باید ډاکټر سره مراجعه وکي او عملیات باید وشي په کوم حالت کې د ستوني د عملیات مراحل خاص دي یا هم د غوګونو مراحل عملیات یو خلواش شته منزل دي یو د غوګونو عملیات څنګه په خاص مراحل او په خاص حالتونو کې استدباب لري چې سبب دي دي کې چې هغه عملیات هم په حساب اختلاطي شکلونه زیات دي فلجونه زیات ورکی کله چې منزوي غوګ کې مستوید یو هډوکی نه او د مستوید هډوکی چې موږ پښتو کلمات متاسفانه نه لرو د هډوکی لپاره هغه خاص حجرې لري خالګاوي لري او هغه حجرې ټول التهاب ډکسي خاص اشکال دي او سبب سړی ته یا مریض د پاره سبب د دې سمننجیت ورکوي فالج ورکوي استفراقات او دلبدی سره وي شدید سردردی سره وي هغه وخت ډاکټر په دې باندې تصمیم نیسي او د دې عملیات ته کاندیدوي ډاکټر صاحب د غوږ منزل خبره مو کړل د غوږ منزل مشکل نه لري باید وشي په تیره برنامه کې څنګه مخکې مو ویل چې دغه مرحله پاتې کلاسي غوږ کې دغه مواد چې په نارمل ډول سره پیدا کیږي او تجمع کوي او د غوږ بندک وایس ګرځي خپل باید څوک د کې لاس ونوي ډاکټر ته باید مراجعه وکړي ډاکټر هغه معاینه کوي هغه ته خاص قطرې ورکوي ترڅو دغه مواد چې په داخل د غوږ کې دي نرم شي اول خپل ځان دغه چیر د غوږ د پردی او د غوږ د کانال له اطراف څخه جدا کی ترڅو مواد نرم شي پس لغه به درې ورځې څلور ورځې ډاکټر وغه ته وخت ورکی او درې څلور ورځې ورته په خاص مهارت سره دغه مواد منزل کیږي او بهر ته ایستل کیږي نو تر څو مریض لپاره هم په حساب درد ونه لري مشکل لامه سن کی او دا په صحیح شکل سره واکس ډاکټر صاحب جان جان زموږ غواړم چې پوښتنه وکړم ډاکټر صاحب د غازینی کسان غوګونه چرک لري نه انځري داره ځکه وایي که دا زه وینځم زما غوږ به خراب شي یا به پرده وشکیږي کنه داسې ډار شوي دي هغه کسان اوس کتلي دي چې هغه کله دغه تداوي کړی دی دغه غوږ مشکل پیدا کړی اوس هغه نور مریضان هم دغه زړه نه کوي دوی مریضان ته څه پیام لري دغه مواد چې په غوږ کې پیدا کیږي شیر استاذه
دغه خپل په مرور دی وخت سره په یو کلک کک ماده باندې حتی په تیګه شکل باندې مو اختیاروي دغه مواد خپل سبب دیږي چې غوږ پرده وشکوي سبب دی کی سړی ته ګنګسیت پیدا کی سرچرخی ورته پیدا کی په غوږ کې اوازونه پیدا کی دغه مواد خپل دا باید یو صحیح ماهر ډاکټر د غوږو ته لاړ شي ول هر شی اختلاط لري ته هم دغه دیګي په خوي په مرور دی وخت سره داسې وخت راځي دغه دیګي د شک سوځي سوځي کنه دام دیګي خرابواله د ستانه ولې وسوځي نو دغه عملیاتونه هم په جریان هر عملیات دغه موافقه تنه اخزل کیږي هم دغه ده ډاکټر هیڅ کله تا ته نواقص نه رسوي ته هیڅ کله دیګي خراب خو ته ولې سوځي سوځي نو او دغه مشکلات رامنځته کیږي کبه وسوځي د پدې معنی چې اشپستان بل ده اشپستان بل نه نو مثال ده چې یعنی ډاکټر خو خپل دند تر سره کوي هغه شګوته چې ګدي عملیات شي کوي چاغه چې په راځي بعد عملیات هغه دغه هغه مخ ته څوک نه دی خبر چې تر راځي نو موږ دغه شان ضرور دی باید موږ ځکه دغه خپل دغه مواد خپل دی غوډ پر دې دیش کې دوه بایس کړي ګنګسیت پیدا کیږي ورته سرچرخی ورته پیدا کیږي په غوږ کې اوازونه پیدا کیږي بل چې رحمت ته پوي کړه ډاکټر ډاکټر صاحب خاصه ده نو پرې چې ډاکټر صاحب خبرې وکړي دا څوک چې ډاکټر صاحب ځین پښتن نور هم پاتې دي چې موږ پروډوسر هم دا اوس مغو کوي شي یو بر خبر به هم موږ سره وسیږي چې ستونی په مشکلات باندې به خبرې کوو په اخر کې هم په کانول باندې خبرې کوو تاسو حتمان خبرونه وګورئ موږ سره وسیږي بیم خراغ لی درندوسانو او نن نیمه خبرنی خبرونه موږ په درې اوزو د بدن باندې خبرې کوو چې سونه په اوزو او همدارنګه سونه باندې اوس غوګونه او سونه باندې اوس خبرې کوو دا چې د سونه دغه د امراض دغه علتونه باندې خبرې کوو چې علتونه څه شدي او کوم نکات باید موږ ورته متوجي اوسېږو په ژوند کې چې باید له دغه مشکلات سره مخ شو د ستونی یا د خولې د جوب د میکروبونو یا خصوصا د ستونی د درد التهاب عوامل یو هغه عوامل دي چې د ستونی په اطراف ساحه کې ساختمانونه دي د هغه د میکروب کېدو لکه بل راځي بله هغه خونه دي حفظ الصحه دي هغه خونه سکنه مراتبي صحیح شو دوهم سیستم تنفسي سیستم ډیر مهم ده د پز بندښت چې هغه کسان د پز بندښت لري د خولې د لارې هوا اخري د حتمند کسان به د ستونی په امراض مخته کیږي هغه کسان چې د پزې دوامدار ریزشات ولري سینوزیتونه ولري میکروبونه ولري دغه انتانات دوامدار بلع کوي دوهم علت چې ده غذایي مواد دي هغه کسان چې مخرش غذایي مواد اخلي شیر احمد د پیساب غذا جوړوي بله مرچ دومره زیات پکې اچوي چې هغه مرچ دوامدار د ستوني تخریش رامنځته کوي یا پیپسي ده الکولي مواد دي یخ مواد ډیر زیات اخیستل دغه سیګریټ نسوار دغه ټول د غذایی مواد دغه مواد چې مخرج مواد اخسل کیده د سونی امراض رامنځته کوي دوهم علت چې بعض بکتریاوی دي دغه بکتریاوی مثلا سټریپټوکوکاس سټپیلوکوکاس دغه انتانات دي کله چې دغه سټریپټوکوکاس یا سټپیلوکوکاس یو انتان د دلته ځای ونیسي دغه میکروب سبب دي هم کیږي خصوصا په ماشومان کې چې د روماتیزم قلبی رامنځته کوي روماتیزم د مفصلونو رامنځته کوي د ګردو نپرونونو خاص ساختمانی دی غوی د التهاب باعث وګرځي نو دغه مواد دي چې د دغه مشکلات د رامنځته کېدو باعث وګرځي دغه دود یا د دود هوا ګرد او خاک مو بالکل لکه بوس مو وسنی محیط کې بخارګان موږ تاسو ټول استفاده کوو بارانونه هم نشته دي کمی هوا هم ټوله کې استفاده دغه هوا ټوله موږ اخلو دغه ټول مخرش مواد دي کنه ګرد او خاوره دود دغه ټول زمينه د دې مسایې چې موږ تاسو د ستونی او د سګو د امراض باندې اخته شو ډاکټر صاحب تاسو اوسه زموږ یو وادوال تاسو ده چې دغه هوا چې ډیره مخربه هوا ده د پوز لار تنفس کو یا د خولې لار نه تنفس خو باید دا کسان باید لزان سره یو ماسک باید ولري ښه خبره ده چې یو د سمال مولر ځکه موږ تاسو هوا ډیره چټله دا او ترڅنګ دوی باید تنفس باید موږ مخکې مو ویلې تنفس سم پوز لري باید پوز د لارې وکی ځکه چې پوز نه لري وکی دلته بیا به دغه فلټر کیږي
چې فلټر سي نو بیا به هوا صاف سګوتن نه وزي او کشر د خولې د لارې نو واخلو نو دغه ګرد او خاور د غبار او د دود او د ټول به مستقیم تنفسي سیستم تړو هم به د ستوني په امراض او هم د سږو په امراضو اخته کیږي او دا ډیره مهمه ده چې مونږ تاسو هغه تنفس چې دی باید د پوز لارې ډاکټر صاحب د عملیات نو روسه ځینې اساساتونه مختره ځي کنه دغه اساساتونو مقابله څنګه کولای شو څنګه مخنیوي کولای شو څه اساساتونه لکه عملیات چې کیږي د غواک د پوز د ستوني عملیات روسه دغه نه لکه ځینې خلک دادي اور پسې ترشی مخوري اور پسې اچار مخوري غذایی مواد مرچ مخوري هر څه چې مخترغه بیا مخوري ول دوی عملیات کړه عملیات په تعقیب مشکل نشته ده که څوک هر رقم غذا وخوري خو تر خپل معین وخت پورې ولی هغه غذایی مواد چې هغه مخرش مواد دي هغه مخارش مواد هغه عملیات د کړې وی کې د نیوي کړې تا لپاره نقص لرسوي او بل نور عادي غذایی مواد هر وخت سره اخیستلی شي مشکل نه جوړي صحیح ډاکټر صاحب لکه یو نفر دی نجاری کوي یو نفر دی د کباب فکر په خي پکا کوي دلته هم دود دی نجاری کې ما الته ټول ګرد دی غبار دی یعنی هغه د لرګیو هغه دوت چه ده؟ سبوسک ورده و یاد همه غا هوا که وسیگی ده، همه غا زید چه کمزه که نجاری که ده نفر در طول تنفس که خب بیا هم زین خلق دست شدی چه مثلا پوزونه تردی وسیگی چه دقیقه نمخنی باید که دوی تساس توسیه سده چه دوی باید سه کارو که ولی چه که اوسوک تاسو گوری چه یوزای که ده خاور روزای که ده کار که یا اوسوک ده اوزای که مثلا ده گچ زای که ده یا شگ زای که ده مثلا ده خلقو تساس توسیه سده ده خلقو تایی منگ پلاوره هم ده توسیه ده ده کسان د دې خاور نه لري کېدلای نه شي د دې مسلک هم دغه دغه بله دلته چې د مسلک په لحاظ سره کار چي دی باید ماسک واچوي خپل مخ باید وپیچي د سترګو لپاره باید عینکې واخلې ځکه سترګې مهمه دي بله هو ډیر ځکه چې سترګو باندې د مستقیم خاور واغ لګي سره لغت دوامدار ډول سمېدل کی ول سترګې مخربي نو دې کسان باید سترګو لپاره چشمه کې واچوي عادي چشمه کې او د پوز سیستم باید بند وساتي یو پاک دسمال پوسره دا سم نه چا مایه او دسمال یو همیش هم د سپاره دا دسمال باید پاک ساحه وي یو ماسک باید وشي باید خپل کارته دوام ورکړي ډیر ښه زه غواړم په پای کې ډاکټر صاحب له تاسو نه پوښتنه د احساس حقوقت خبرې خپل وادوال ته ولرم لکه په دې وخت کې چې احساس جمعه هم راغی او خلک چریانه کې نه بخارګان کې نه یو بدبختانه ځینې هممونه شته چې د ټایرون نه مستفاده کې د چبلق نه مستفاده کې هر څه چې مختار غل بس هغه غلطی اچي ول چې ځای غړ د هر څه چې زړی وشو سزي دوی د اساس وینا غواړم چې په پای کې دې ځانې وخت لرو او هیوا ډول ته موږ توصیه درم چې دا موسم راتلونکي دی او په دغه موسم کې دغه تنفسي امراض یا د ستوني غوږ پوز امراض زیاتیږي همیش چې کله هم دوی په کوڅو کې ځي په لارو باندې ځي دوی باید ماسک استفاده کړي هغه کسان چې سګرېټ څکوي دوی باید په اجتماعي ماحول کې په موټر کې په داسې یو ماحول کې چې هلته ډېر کسان ناست وي باید سګرېټ استفاده نه کړي سره له دې چې ځان ته هم ضرر رسوي بل ته هم ضرر رسوي نو دغه موږ توصیه دی تر څو دوی به صحتمند اوسي ډېره مننه ډاکټر صاحب له دې خبرونو ته راغلی او هیله مند یم چې دوستان هم دغه برخه ته پام لرنو کتر بیا تر لنډ دمې وروسته بیرته زه راګرځم موږ سره بل میلمه هم په خبرونو کې اوسیږي په پېچکاری هم کنول باندې موږ خبرې کوو تاسو ساتمن خبرونو کې اوسیږي بیا محمد خان بخیر درن دوستان خو راغلی خبرونه تا هغه موضوع چې شه رحمت تل یادونه کوله فکر کوم چې خپل ډیر پچکاری شو او یا هم کنول شو او ورته او ډیر ضرر دلو او همیشه یادول چې زین ډاکټر صاحب باندې چې کنول کوي لاس کې کنول تیری ځای نه پیدا کیږي یا داسې زین مشکلات هو هم دا اوس را سره خبرونه کې فضل حق تو تاخیل دی او دوی هم په دې برخه کې اتمن لمنګ تاسو سره زین خبرې لري اتمن ځینې وینا ولري نو غواړم چې تر پای پورې له ما سره اوسېږئ او ډاکټر صاحب ته ښه راغلاست ډېر ښه راغلی ماښام په خیر بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته ستاسو تخنیکي همکارانو ته او یو ښه سلام ستاسو لیدونکو ته ډېره مننه ډېر ښه راغلی او غواړم چې په کانول باندې پوه شم یا هم دوستان پوه شي چې دغه کانول خپله څه دی په اول کې کانول
یو پلاستیکی ټوب دی صحیح دی دا په 1998 میلادي کال کې کشف شوی دی نو هغه مریضانو ته تیریږي چې کم مریضان د خولې له لارې څه نه شي هغه کولی یعنی مایات نه شي اخیستلی نو هغه مریضانو ته کنول چې دی په وریدي یا رګ کې مونږ تیرو صحیح لکه کنول او پچکاري فرق لري کنول پچکاري نو پچکاري مونږ غوښ کې هغه کو یعنی د غوښې بیل ځای دی خپل ځای هغه دی ورته په هغه ځای باید ولګي نو عام لکه سیرون چې دی سیرون دپاره مونږ کنول لګو صحیح ده کنول باید ولګي هغه مریضانو ته صحیح لکه ځینې ډاکټر صاحب باندې چې دغه خپل دغه هغه مریضانو سره په دغه رویه کې مشکل لري یا هم مریضان ترې ناراضي دي یا هم ډاکټر صاحبان ولې چې ځینې وخت داسې کېږي چې هماغه کم ځای کې چې کانول باید ولګول شي هغه ځای نه پیدا کېږي یا ځینې خلک نه پوهېږي څنګه کولی شي چې په سمه توګه اوس ځینې خلک خپل په کورونو کې هم د دې کانول څخه استفاده کوي بالکل هر یو کس دا کوشش کوي خو باید انټرین کسان باید دا کارونه کوي نرسنګ والا کس باید دا کار وکړي چې ښه ځای ورته اول پاک کی خزه یعنی پاکاری سیو کی خا هغه نه بعد بیا کنول باید ولګي د دغه ساحه پیدا کول څنګه آسان ده که سخت یعنی شریه شریه ز کول شي کنه په ډیر نه شریه سیب خو په لغه کې ډیر زیات تاغ ده نو مړون کی خلتا او د سنگل د دې کې باید ولګي خا او یعنی جان ډاکټر صاحب نه بوختن لرم ډاکټر صاحب په فکر دی ځینې په دې کلی کور کې ځینې خلک دي بیچارهګان پوه شي چټي په چټي وړکه ماشوم هغې ته اصطلاح دا پچکاري کوي شي منډه دا کنول تیروي شي نو دا خودمن اډوکې لري مثال خدای مګه که بېځای تیر شي کېدی چې دا ماشوم لاس فلج شي د ټول عمر دپاره معیوب شي که نه خپای بیچاره فلج شي مونږ کولی شو چې هر چا باندې کنول پچکاري وکړو باید مشخص ډاکټر ته لاړ شو نه مشخص نرسنګ بخش والا کار دی دا باید هغه وکړي او دا عام کسانې باید ونه کړي دا د چا کار نه ده او کدا اپ سکی کی ډیر زت د دې پوسټ کې لاندې ډیر زت یعنی میکروب زر او کی داخلي دې په خاطر کدا غ کار یو سوق خپل کوي کور کې یا بیرونی او چا ته ځي چې ډاکټر نه دی یا نرس نه دی بیا اوارز څه دي اوارز یعنی انفیکټډ کیږي میکروبی کیږي دا بله بیا اپسیم جوړیږي دا سکیږي چې دا لاس هم کټ شي او دومره مشکلات هم من سره وړل نو سرنګه چې دوستان تاسو پوهیږي د کانول استفاده کول ځینې خلک داسې مشه دي چې شوقي استفاده کوي مثلا یو دوی یو مشکل لري یو رواني مشکل لري صرف د دل لپاره چې د خلکو جلب توجه کی یا دوی یو کانول لاس کې تیری په اقبان یو شکاستی هم ته وایي چې والا زه خو ناروغ یم دا به داسې حال کې ده چې کېدای شي هغه ناروغ هم نه اوسي داسې خلک مشه دي شیر احمد هم غواړي یو کانول ځان تصویر کړي راځه ډاکټر صاحب دلته راشه ډاکټر صاحب نه دلته صحیح ده ډاکټر صاحب ځینې کسان وایي چې کله دغه کانول وهل کیږي یا پرک پچکاری کیږي نو خپل دغه پچکاری چې دا وایي به دغه کې د خپل هغه یو رقم لږ زره فاصله ونه لري لکه په خانګه کې چې کنه که دا وایي تصادم وکي په مغزو کې سړی سکته کوي دا رښتیا دي بالکل هم دا شنت ده شه دغه نو باید په صحیح طریقې سره وېستل شي هوا باید داخله نشي که هغه لږ زره عوام داخله شول نو ستي انسان مشکل تر مسکی یعنی شیر احمد عبد الله تم داشپزی کارو کو دل وي فاصله ځان پوي کنه فاصله وي فاصله چې لږه فاصله چې فاصله دی ولکه فاصله هغه ډاکټر صاحب دې خو ویل زکه جزي په انداز او صحیح فون شته هغه چې لږ زره وای هوا ولري کنه هغه وای چې ولري هغه کله چې نو ډاکټر صاحب په لږه ویل چې ډیر zarar لري واکه چې ډاکټر صاحب محترم تاسو خور لکه به رقم مریضانو ته کنول تیروي پیشکاری ورته کوي کنه ماشومانو ته مثال سیاسر ته ضرورته زړو ځوانانو ته د کوم کنول تیرول تاسو ډیر ستونمنو مشکل کاری کنه لکه مثال د زړو یا د سپینګرو یا د ماشومانو د چا ډیر زیات مشکل دي د ماشومانو ډیر زیات مشکل دي ځکه هغه ژاړي نو هغه ډیر شور راګم نه پیدا کیږي راګم نه پیدا کیږي ډیر نو تاسو کوم ماشوم سره مخامخ شوي جګه په جڑا شوي تمر ته په جڑا شوي واره نه کوي تیر شي ورګي کوي شي شیرالا دا سه بې او دا سه بې چې لکه ماشومان ډیر خوځي کنه کله چې تاسو او ماشومان ک ارجګا ته وسه چې وخته جوړ کې غلط نه کینی ک ډاکټر دې وسه خو به خید ډاکټر ورته د سه معرفي شوی دی لکه ځینې خلک کورونو کې کنه ماشوم ته وچی جان جان ډاکټر صاحب خو ډیر مریضان ته کنول تیر کړی غواړي شیر احمد نن یو کنول
لایف لایف قانون لنی والا ڈاکٹر صاحب تخپل د خوراک په برخه کې تیر کی خا خا چوی ګور څنګه چل چې زمرا ما په لاس کې سمرا خواندا چې سمرا کمال زړایم ما خدای څه فکر وکړ چې کوم قانون مراوړ دی چې شیر احمد نه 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 لکه دا غوړی وګور چې ډاکټر صاحب شیر احمد د لاس واړه څنګه دی ډیر ښه خبره ده وکړه ډاکټر صاحب کولای شي چې دین استفاده وکړي د خوړو شیر احمد آماده کړی دی فکر کوم دا اندی خوړی دی بله بله دا پراټه هم د سرکاري هغه انډیا بله دا د درې واده د خوړ تیاری لکه بنگلاديش او هندستان او پاکستان همشه وخت تیاری د خوړ افغانستان کې څنګه افغانستان کې شیر احمد تیاری یعنی د دې خوړ له رقم دی شیر احمد سره د دې خوړ د سدي لکه خپل چې دلته لکه دغه ډوډۍ چې د دینم پوری ده د خپل بشقاب ده د پوری دغه ډوډۍ چې د دینم پوری ده پوری پوری وو پوری دا چنا بادي کیا چھے لکن نہ خود تا غو چنا وے اغه نو بس اغه دل گزر چکنی وسر ڈیر خریدام دس لکا برگر پشان دے تس کول چھ او دا پڑمبی زل ہندوستان کے امش پوری کھڑلی وا امش پوری نہ کھڑلی امش پوری امش پوری دا دیس کدی دی روڈی نو پوری دا آفری امش پوری دا سم کدی چھ امکانات شتدی نو اغه دو ما مخ کی مویل چھ دغه پخول فرق کلا واڑو کلا گٹ ہم تیریگی دا دس کھڑل کیگی بلے بلے خازر زل گزر خرمہ ہم اگې زیات شویزنی کسان کولای شي کچالو هم وی شوی او د اورو سره یې غټ کی او لاندې کی اگې ته به ضرورت نشته که څوک کچالو سره زیات یې کولای شي دا اگې نه هم غټه واخلي او ځینی کسان نه او ځینی کسان کولای شي کنجت دانو نه هم مر سره زیات کی خوند پر ډیر خدای خوند ډیر خي ورته برابر وي او ډاکټر صاحب څنګه خوړل دی ووم خوړل نش جام سلامات جو ډاکټر صاحب خپل کې به اندره راغی شفخانی ته قانون ورته په قرار تر کې دا سره چغې ډیر وو لک مراد کا اور صاحب جاری دي دا چې اوسو شو د مثلا قانون د کړه ورته تیر کړه وسی ګلاس کې تختیدل وسی ګدرنا اکثر ما ایونو داس کسان ما مشمال بشوي او ما درم د کلی ما شمال خو چم دا وسم ګوري کوسه کې دینه متختی ولی چې ډاکټر صاحب راغی اکثر دا ما شمال چې کم راوستي نو بیا الله رکی مینو هغه دما تا قانون تیر کړو ها او او اکثر دا سکی پامیر جان یو پختن نرم ډاکټر صاحب محترم کو فکر دی په نور ملکونو کې دا کله چې ډاکټر یا یو سو قانون یو ماشوم ته بچکاری کوي ډیر په مینه کوي کنه ا ماشوم ته وي تا دا کا واخلم پاپا پا چوپ چوپ نو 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 کنه چې هغه پوی نشي همغه دا ځنی ډاکټر صاحبان لری دې مې فل دی کنه شو خدای ما کتونه چې ما ځنی ډاکټر مان دي ماشوم بیچاره ته چوي وا وا دیو ته ډول پچکاری نه غاسه کشکی کړم خامخ هغه ورته کاکا دا چاته کې تا تا او هغه نورم چې زیات کی لکه ماشوم ته چې کله پچکاری کوم غو تاسو باید په مینه وتو کو چې ماشوم باندې کنه ته څنګه ماشوم ته څنګه پچکاری کوي او څنګه طریقه یې صدا طریقه خدا صدا باید په مینه او محبت باندې غو ته مریض خو ماشوم باندې کنه لکه الریډي دومره په مشکلاتو کې کنه نو ته باید هغه سره په مینه او په دې او ته پچکاری ورته تیر کې شیر احمد تاسو رقم شیر تا خو خسر رقم تاسو رقم تاسو پچکاری وشي نو زه هم د حساب ضروره چې ما د خدای پچکاری نه وساتي ولی زه ګولې خورم تر څه د پچکاری کړي نو زه ګور زه چټي په چټي ولی پچکاری وکم زه خوراک کم کوم زه خوراک کم کوم ورزش کوم ورزش کوم خپل صحت خیال ساتم اما غره چې پچکاری ته ضرورت نه پیدا کې وزدا خدای دې ته چې خوړل دا نو ستي بیګا ته خدور خوړل نه خېم دا بس ته کېدې دا درې ورځې ما بسې نا یو وخت بس دا داس د لکه د چي او سودان چپس خوري دا ورته دسه ده خو یې ما په ژوند کې تر اوسه پر پچکاری نه لکړې په ژوند کې نه کومم خو خیال ډاکټر تلاړ مزه مریض مو ډیر استونه د زکام ما ډاکټر ول چې یو پچکاری باید وشي دا باید سر جوړ شي ما ول چې ما په ژوند کې پچکاری نه کړې مقصد که زوف مې وکړ په تاسو وینا نه مکه وی دوا ورکیو ډیر مننه لدی چې راغله پرون ته شیرا شیر احمد لتا نه هم مننه خواړه دې مد کړو بس خدای دې عمر در کی مننه کوم له ټولو دوستان څخه چې تر دې د ملمک سره وي او زموږ یوازې نه هله زموږ هیوادوال پر داد چې تاسو تل صحت مند اوسئ خپل صحت په برخه کې هم پام لرنه کوي خپل شاوخوا هم چار اطراف پاک ساتي تر بیا خو وخت الله عمل چې خښ په دخته پامه